بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو IMS لرنرز د خیبر پختونخوا ټیکسٹ بک بورډ پېښور اردو جماعت اول د فرسٹ کلاس سټوډنټانو السلام علیکم. ټیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق د فرسٹ کلاس سټوډنټانو مونږ بیا د اردو په کلاس کې تاسو ته موجود یو، حاضر یو. راځو مونږ بدی بک کې 7 نمبر سبقونه ویلو، 7 اسباق مونږ د ویلو. راځو نن با کم 8 نمبر سبق ته هغه به تاسو له درکو. راځي چې سٹارټ واخلو. پیج نمبر 116 او سبق نمبر 8 ته دا غي نوم دی نن اقبال. ٹھیک شو. دا سبق دا د علامه محمد اقبال رحمت الله علیه دا غي په باره کې دی. ٹھیک شو. دا وګوره پکچر تاسو را دلته درکړی دی. دا زموږ یو عظیم شاعر دی، سیده دا زمون قومي شاعر دی علامه محمد اقبال. ډیر مهنتکش انسان او ډیر قابل سړی و. ٹھیک ده کنه. نو بدی سبق کې بعد علامه محمد اقبال رحمت الله علیه داغه باره کې با مکمل ډیټیل خبره کو. داغه یو سٹوری دا، یو کہانی دا. ٹھیک شو. سنانے کا سبق. سوچے اور بتائے آپ پاکستان کے کن کن مشہور لوگوں کو جانتے ہیں. وی تاسو د پاکستان کم کم مشهور خلق دي. صحیح ده. کم کم خلق تاسو مشهور دي هغه تاسو کم کم پیژنئ. نو زه به سٹارټ والم فرست د چانا د قائد اعظم نه. ٹھیک شو. قائد اعظم نه به سٹارټ والو. قائد اعظم چې دی دا زمون ګریټ لیډر دی. ٹھیک شو. فرست گورنر جنرل او د علامه محمد اقبال چې کوم سوچ او کوم خواهش او هغه قائد اعظم پورا کړو. لکه پاکستان کا نظریه، د پاکستان چې کوم نظریه وا علامه محمد اقبال پیش کړی وا. صحیح ده. چې داسې یو آزاد ملک دی جوړ شي او پاره کې د مسلمانانو سیږي، هندوان دی جداوي، خیالم دی. نو دا سوچ، دا خبره، دا کم سوچ چې د ساتلو دا قائد اعظم هغه پورا کړل شو. ٹھیک شو. دین علاوه تاسو نور هم یادولای شئ لکه د سره چې کوم د قائد اعظم خور وا فاطمه جناح چې ورته وي دا غیم بدی کې ډیر غټ کردار دی. دین علاوه نور کسان هم ډیر دي لکه لیاقت علی خان شو. ٹھیک شو. بل پکې تاسو اغستلای شئ بل نوم لکه سر سید احمد خان. دین علاوه نور هم ډیر کسان دي. صحیح ده. نو دې ټولو باره کې تاسو خپل ځان هغه معلومات اغستلای شئ. ٹھیک شو. بل پسې کوېسچن راځي، ہمیں بڑے لوگوں کے بارے میں کیوں پتا ہونا چاہیے. ډیر امپورټنٹ او ډیر انټرېسټینګ کوېسچن دلته کړی دی. وای مونږ ته د غټو خلکو باره کې معلومات، لکه مونږ ته د غټو خلکو په باره کې څه معلومات ولې پکار وي. صحیح ده. نو دا ډیر یو عجیبه کوېسچن دی. دا د غټو خلکو باره کې مونږ ته معلومات ځکه پکار وي چې کم تکړه خلک وي، غټ خلک وي، خیالم دی دا غي هغه سبق مونږ ته یاد شي. لکه زمونږ چې کم ینګ جنریشن دی کنه، هغوی ته مونږ دا غي کیسې کوو، دا غوی هغه وخت ورته بیانو. نو هغه ینګ جنریشن ته زمونږه هغه حوصله ورکو چې داسې خلک هم تیر شوی دی. نو دا غوی په زړونو کې یو حوصله راوچتیږي، یو جذبه راوچتیږي او هغوی هم بیا دا کوشش کوي چې زه هم یو غټ انسان جوړ شم، یو عظیم انسان جوړ شم او خپل ملک د پاره سو کوم، خپل وطن د پاره سو کوم. نو دا یو جذبه هغوی کې را پیدا شي. صحیح ده. نو دغه سوچ مونږ ځکه ساتو چې زمونږه کم غټ خلک دي هغوی باره کې مونږ ته انفارمیشن پکار دی. ٹھیک شو. رازو سٹارٹل وګوره. پاپا گاڑی کا ہارن بجا تو عمر کی آنکھ کل گئی. پاپا، پاپا دا د گاڑی د هارن دی. صحیح ده. د گاڑی چې کوم هارن دی هغه پاپا داسې کوي. هغه چې کله بجاو شو مطلب هغه اوال شو، نو د عمر چې کوم سترګې وي هغه څه شوي، هغه کلاو شوي. مطلب عمر ادو دغه ټایم کې خو دغه هارن بجاو شو نو عمر را پاسېدو. ٹھیک شو. اس نے ادھر ادھر دیکھا اور پوچھا ابو جان سیالکوٹ کب آئے گا. هغه اخوا دی خوا وکتل او تپوس وکړو چې ابو جان سیالکوٹ کله را رسی، کله به راځي. صحیح ده کنه. لکه په دې سټوري کې درې کریکټر دی. یو علامه محمد اقبال رحمت الله علیه دی، یو ابو جان دی او یو داغه زوی دی. ٹھیک شو. بیٹا اب صرف آدھے گھنٹے کا سفر باقی ہے ابو جان نے بتایا. صحیح ده. وای زوی بیٹا داغه زوی خپل زوی ته وای چې اوس صرف د نیمه غنټې سفر پاتې دی. ابو جان خپل زوی ته وی انہیں عمر نے انګړای لی. لکه هغه په انتظار ډیر ستړی شوی وو. صحیح ده کنه. اول ودو چې بیا را پاسېدو په انتظار ډیر ستړی شوی وو. نو هغه داسې یو ایکسپریشن غوندې شو کړی، هغې ته انګړای وایي. صحیح ده. داسې خفه غوندې شو، هو لکه دې ته انګړای وایي. ټیک ده کنه. یو ایکسپریشن یې ظاهره کو. نیکسٹ پہ راځي ګوره. ابو جان ہم کن کے گھر جا رہے ہیں. عمر نے پھر پوچھا. ابو جان وای مونږ د چا کور ته روان یو. صحیح ده. عمر بیا هم د پلار نه تپوس وکړو، دوباره یې تپوس وکړو. یہ تو تمہیں وہاں جا کر ہی پتا چلے گا. ابو جان نے مسکرا کر کہا. هغه ورته وی دا به تاته اله پته ولګي چې کله مونږ لکه هلته ورسیږو، هلته لاړ شو نو تاته به پته ولګي. ابو جان ورته په مسکرا کې، په خندا کې ورته دا خبره وکړه. ٹھیک ده کنه. لکه هر یو فادر چې دی هغه دا غواړي چې زه خپل کم زما زوی دی بیټا دی نو هغه ته زه یو سرپرایز ورکم. خیالم دی. نو دلته هغه سرپرایز والا وخت دی.
ټیک ده کنه لکه د دې والد صاحب هم دا خوایي شو زه سرپرایز دی خپل زوی لور کما نو ځکه ورته دا داسې ډایرکټ جواب نه ورکولو ٹھیک شو اچھا उनका नाम तो बताए ना और तो वही چې زه اوس خدای نوم خو راته ووایه چې مونږ چا کره روان یو عمر نه دوباره کها عمر دوباره بیا ویلی چې دا نوم خو راته واغله چې مونږ چا کره روان یو زه چرته روان یو مونږه اچھا मैं यूं करता हूँ कि उनके बचपन के 2 वाक़यात तुम्हें सुनाता हूँ هغه وایي زه صحیح ده زه داسې کومه چې د هغه د بچپن د وړوکوالي باره کې یو 2 کهاني یو واقعه تا زه ویمه صحیح ده کنه ابو جان ने कहा तो उमर खुश हो गया ابو جان ورته ویل نو عمر څه شو بیا خوشاله شو ٹھیک شو एक दिन वो लड़का आधी रात को उठ बैठा یو ورځ هغه لږ د شپې د نیمې شپې را پاسېدو صحیح ده سب لوگ سو رهې ته ټول خلک ودو نو دلته کوم هلک یادوي خیال هم دی دلته دا هلک یادوي چې کوم مونږه په ذکر کو په دې سټورۍ کې او د هغه نوم دی علامه محمد اقبال رحمت الله علیه صحیح ده دا چې کله د بچپن وخت یادوي نو دا وہ لڑکا علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ یادوي ٹھیک شو اس نے اپنا بستہ اٹھایا اور گھر سے نکلنے لگا هغه خپل بیگ اوچت کو او د کور نه ووتو چلنے کی آہٹ سن کر کسی کی آنکھ کھل گئی اس نے لڑکے سے پوچھا نو چې کله دا وته نو دغه شان دا د چا سترګې لکه کلاو شوي او د کم شور شرابه هغه واورېدل نو سترګې کلاو شي اس نے لڑکے سے پوچھا هغه دغه هلک نه تپوس وکړو بچې اوس وخت کہاں جا رہے ہو چې ته دې په دې ټایم کې ته چرته روان یې لڑکې نه جواب دی دغه هلک ورته جواب ورکړو اسکول چې زه اسکول ته روان یم ټیک ده کنه لکه د شپې را پاسېدو او بیګ راواغستو کور نه ووتو نو دغه ټایم کې چې وتو دا لږه څه سره ولګېدو مطلب څه شور شو نو هغه هغوی سترګې کلاوې شوې نو دته یې اواز ورکړو چې ته چرته روان یې په دې وخت کې د وله جواب ورکړو چې اسکول ته ٹھیک ده لیکن وہ آدھی رات کو اسکول کیوں جا رہا تھا عمر نے حیرانی سے پوچھا هغه ورته وایي چې دا به د نیمې شپه کې د اسکول ته ولې روانو عمر په حیرانۍ کې دا تپوس وکړو صحیح ده که نه چې به د شپې کې دا د اسکول ته څنګه روانو څه کول چرته تلو بیٹا وہ نیند میں تھا شاید اس نے خواب میں وہ خود کو اسکول جاتے ہوئے دیکھا ہو ابو جان نے سمجھایا وای بیٹا ځکه چې هغه په خوب کې کېدی شي د په خوب کې سکول لیدلی وي سکول ته روانو چرته او دغه شان ابو جان دغه خپل زوی ته دغه خبر وکړه هغه یې پوه کړو صحیح ده که نه لکه یو څیز چې څوک لکه په خوب کې ویني که نه نو هغه شان دا وایي چې زه رښتیا کوم خو هغه حالانکې خوب وي نو ده دا څیز راپاسېدو او دا روانو سکول ته نو ده دا چرته زه رښتیا روانم خو هغه په خوب کې وي ٹھیک شو کنه نو ٹہرے اور بتائے ٹھیک ده لڑکا کہاں جا رہا تھا وی هغه لک چرته روانو نو مونږ دلته ویل چې هغه سکول ته روانو صحیح ده بیا بل کوشچن کې لڑکا اسکول کیوں جا رہا تھا هغه لک سکول ته ولې روانو شاید اس نے خواب میں خود کو اسکول جاتے ہوئے دیکھا ہو کېدای شي د په خوب کې اسکول ته خپل ځان روان لیدلی مطلب هغه خوب کې او خپل لکه خوب کې وګنه هغه خوب لیدلو هغه ویل چې زه سکول ته روان یم دا د دې جواب شو ټیک شو ورپسې نیکسٹ پیج ته راځو हाँ पेज नंबर 117 दे अच्छा ज़रूर उसे स्कूल जाने का बहुत शौक होगा صحیح ده هغه وایي بالکل ضرور چې د به سکول تلو ته ډېر زیات شوق و لکه سکول ته به دا په شوق سره تلو تبھی تو وہ خواب میں بھی سکول جا رہا تھا ځکه خو دا په خوب کې هم سکول ته روان و عمر کی سمجھ میں بات آ گئی او د عمر په ذهن کې دا خبره بالکل رااله چې ځکه چې دا په خوب کې سکول ته روان و نو دې مطلب دا شو چې د سکول سره ډېر زیات شوق و بالکل میرے منع اسے پڑھنے کا بہت شوق تھا اور بالکل زما زویا منع لکه خپل مینې نه هغه منع دته ویلې ټیک ده اسے پڑھنے کا بہت شوق تھا د سبق ویلو ډېر زیات شوق و د ریډنګ ډېر زیات شوق و ایک رات یوں ہوا کہ وہ لڑکا دیا جلائے پڑھ رہا تھا یو شپه داسې چلو شو چې دا هلک سو دا لکه دیه جلای هغه کم لاټ ټین ورته ته ویلی شي یا هغه مومبتي شوه لکه پخوا دیه جلای هغه تار به و هغه به یې بل کړی و هغې نه به اور لګېدلی او دته به یې رڼا کوله صحیح ده نو خپل سبق ویلو هغې ته ناست و اس کی امی کی آنک کلی تو دیکھا کہ بیٹا ابھی تک جاگ رہا ہے نو د ده د مور چې کله د شپې دغه سترګې وغړېدې نو چې ولیدل د ده دا زوی دغه د شپې هم دا ویښ و خپل کار یې کولو انہوں نے بیٹے کو سونے کے لیے کہا لیکن اسے پتہ ہی نہ چلا کہ کسی نے اسے پکارا ہے هغه د خپل زوی ته د خوب دپاره ویل چې بچیا وده شه لیکن هغه ته دا پته مونه لګېده چې ده ته چا اواز کړی وي صحیح ده لکه د دې مطلب دا شو چې هغه په سټډي کې داسې ډیپ دومره ډیپ تللی و په سټډي دومره فوکس کړی و مطلب ټول سمجھ ټول ذهن مایند یې اخوا نو دې د وجې ده ته پته مونه لګېده چې ده ته څوک اواز کوي
उसकी अम्मी ने उससे कंधे से हिलाया, तब जाकर उसे पता चला چې کله دغه مور راله او په دې ولي ورته لاس کېښودو، صحیح ده، ویې خوځوله چې پاسه بچې بس دی، د خوب ټایم دی، ویده شه. तब जाकर उसे पता चला, नो बया हगه ته पता ولګېده. ये कैसे लड़का था अबू जान जो इतने शौक से पढ़ाता है, जो इतने शौक से पढ़ता था. और तो چې دا څنګه لکو چې ابو جان خپل پلار ته وایي چې دومره شوق سره لګیا خپل पढ़ाई कोला. उमर ने हैरानी से पूछा, उमर हैरानी की दा तपोसो करो, हाँ मेरे बच्चे ऐसे लोग ही बड़े आदमी बनते हैं. زما زویا دا سے خلق د غټ خلق جوړیږي، صحیح ده کنه. عمر کې ابو نے وضاحت کی، عمر د کمپلار دی هغه وضاحت ورله وکړو، ټیک ده کنه، وضاحت ورته وکړو چې همداسې خلق هو غټ خلق جوړیږي ځکه چې دوی خپل خواري کوي او خپل سټډي کوي، نو دوی بیا یو ورځ غټ خلق جوړ شي، کامیاب شي، الله والا مرتبه ورکړي. ٹھیک شو کنه. کیا وہ لڑکا बड़ा आदमी बना, उमर ने फिर पूछा. उमर بیا تاسو کړو چې آیا هغه سړی هغه الک چرته غټ سړی جوړ شو، مطلب غټ کس جوړ شو کو نه. ये तो तुम्हें उनके घर जाकर पता चलेगा. और तो वही دا چې کله ته دا غوی کور ته لاړ شي تا ته پته ولګي. ابو جان ने मुस्कुरा कर जवाब दिया. ابو جان ورته په خندا کې جواب ورکو. थोड़ी देर के बाद ابو جان ने एक 2 मंजिला मकान के सामने गाड़ी रोकी. उमर ने सामने देखा तो दरवाजे के ऊपर लिखा اقبالی منزل. صحیح ده. سلګ وخت بعد ابو جان سره د پلار 2 منزله 2 چته مکان چې بلډینګ دغه مخه ته گاډي ودرولو. عمر مخامخ وکتل نو دروازې باندې لیکلیو چې اقبالی منزل. अरे ये तो علامہ محمد اقبال رحمت الله علیه کا گھر ہے. انا دا خود علامہ محمد اقبال رحمت الله علیه کور دی. तो आप मुझे उनकी कहानी सुना रहे थे. نو تا ماته داغه کہانی بیانوله. हम हर रोज स्कूल اسمبلی में उनकी दुआ पढ़ते हैं. مونږ हर ورځ स्कूल په اسمبلی کې داغوی دعا وایو. او دعا کم یو ده، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. صحیح ده کنه. دا دعا ده، دا مونږ هر ورځ په سکول کې په دعا دا دعا کہ آج وہ علامہ محمد اقبال رحمت الله علیه کا گھر دیکھے گا. عمر ډیر زیات خوشاله و چې زبنند علامہ محمد اقبال رحمت الله علیه کور ګورما. ټیک ده کنه. اگر ډیر خسته د خوشحالي منظر یو. ٹھیک شو. ठहरे और बताए, लड़के को अम्मी के बुलाने का क्यों पता ना चला. कोई د ماشوم هغه مور چې ورته ویلې چې بس بچې ودشه، مطلب هغه وغوښتلو او د بیا هم پته ونه لګېده. ولې؟ صحیح ده. لکه هغه په خپل سټډي کې دومره ډیپ و، دومره ننوتې و په خپل سټډي کې چې د هغه مایند سټډي طرف ته نو د دې خوا یې توجه نه وه، نو په هغې باندې دا سره پوه نه شو چې چا راته اواز کړی دی. ٹھیک شو. بیا وایي ټهرې اور بتائی ګاډي روکی تو عمر کو کیا نظر آیا. چې کله ګاډي ودرېدو نو عمر ته څه ښکاره شو. نو عمر ته ښکاره شو چې په دروازې باندې لیکلي اقبالي منزل. ٹھیک شو. سمجھے اور بتائے. علامہ محمد اقبال رحمت الله علیه کے گھر کے دروازے پر کیا لکھا ہے. د علامہ محمد اقبال رحمت الله علیه د کور په دروازه سره لیکلو اقبالی منزل. دا د دې جواب شو. دویم وای اس کہانی سے آپ نے علامہ محمد اقبال رحمت الله علیه کی کون سی خوبیاں کو جانا. په دې کہانی کې تاسو د علامہ محمد اقبال رحمت الله علیه کوم خوبي زده کړه، کوم مو پیژندله. دا زمونږه ګریټ شاعر او سید شاعر مشرق ورهم ورته وي، او زمونږ قومي شاعر دی، نېشنل پوائټ دی. ټیک شو. او ډیر عظیم انسان دی، ډیر قابل سړی و. نو د ده ډیر ښه خوبیانې وي، مطلب هر وخت به د خپل سټډي کوله او ډیر زیات د سټډي سره شوق و. نو دا خوبیانې مونږه به دې کې زده کړې. ټیک شو. راځو ورپسې نیکسټ پیج ته. دا د دې لیسن هغه ختم شو. اوس راځو د دې ایکسرسایز ته. ایکسرسایز کې لومبی راځي جایزه ټو سننا. یہ عبارت رکھڑے دے گورا عبارت کو غور سے سنے، آخر میں پوچھے گئے سوالوں کے زبانی جواب دے. عبارت تاسو غور سره واوروي. ٹھیک شو. او بیا لاسٹ کې د دې سوالونه دي داغي زبانی جواب ورکول دي. ٹھیک شو. گورا سمیرا کو پرندے بہت پسند تھے، اس کا دل چاہتا کہ وہ پرندوں کو دانہ کھلائے، لیکن سمیرا ایسا نہیں کر سکتی تھی. اس کے آس پاس کہیں بھی پرندے نہیں تھے کیونکہ اس کے محلے میں درخت نہیں تھے اور پرندے تو درختوں میں گھونسلے بناتے ہیں. پھر ایک دن سمیرا کو اس مسئلے کا حل سمجھ میں آیا. اس نے اپنی سہیلیوں کے ساتھ مل کر جگہ جگہ پودے لگائے. اب سمیرا ہر روز ان درختوں کے بڑے ہونے کا انتظار کرتی ہے. یہ پیراگراف راکڑے دے گورا سمیرا کو پرندے بہت پسند تھے. سمیرا دا فیمیل دا گرل دا صحیح دا جنۍ دا د دې ویسوي پرندې ډېر زیات خوښې وي. ٹھیک شو کنه. اس کا دل چاہتا کہ وہ پرندوں کو دانہ کھلائے، او د دې زړه غوښتل چې هغه پرندو له دانه ورکي، خوراک ورکي، فوډ ورکي. لیکن سمیرا دا سیز ونه کړی شو. ولی چې د هغې سره خواوشا پرندې نه وي، ځکه چې پرندې د دې په محله کې اول څه درخت نه و. نو چې پرندې په درختو کې خپلې ګونسلې جوړوي، چې درخت نه وي نو ګونسلې به دوی چېرته جوړوي. صحیح ده. نو بیا یو ورځ سمیرا د دې مسلې حل هم راویستو، ذهن ته یې راغلی چې دا یو ځای شو خپلو ملګرو سره
او زه په ځای دغه بوټي وکرل نو بیا سمیرا د بوټو هر ورځ انتظار کولو د غټولو چې کله بوټي غټ شي نو د بیا پرندې راځي او ګونسله به جوړي بیا بوله ز خپل فود ورکوم ټیک شو دا د یو پیراګراف دا موږ تاسو ته ویلو بیا راځي سوالات اوس د دې سوالات راکړي د دې جوابات د دې پیراګراف نه روباسو او لیکو به صحیح ده لومبه سوال ہے سمیرا کیا چاہتی تھی سمیرا څه غوښتل د دې جواب د دلته موجود دی ګوره اوس کا دل چاہتا کہ وہ پرندہ کو دانا کھلائے او دې لو غوښتل چې دا پرندولا فوډ ورکی خپل دانا ورکی خوراک ورکی ٹھیک شو دویم سوال راځي سمیرا پرندوں کو دانا کیوں نہیں کھلا سکی سمیرا وہی پرندولا دانا والی نشور کو لے لیکن سمیرا ایسا نہیں کر سکتی تھی اس کے آس پاس کہیں بھی پرندے نہیں تھے ځکه چې سمیرا دیسی دلا د خوراک نشور کو لے ځکه چې دوی سره اخوا دی خوا آس پاس پرندے نه وي ٹھیک شو کنه پرندے ور سره موجود نه وي دریم سوال دی پرندے کہاں گھونسلے بناتے ہیں پرندے کم ځای کې خپل گھونسلے خپل جالي جوړي پرندے تو درختوں میں گھونسلے بناتے ہیں پرندے په خپل کم درختی پلانٹس دی باغ کې خپل گھونسلے جالي جوړي ٹھیک شو لاست کوشچن دی سمیرا کو اب کس کا انتظار ہے سمیرا نور وسط انتظار دے اب سمیرا ہر روز ان درختوں کے بڑے ہونے کا انتظار کرتی ہے وہ سمیرا ہر روز دغه بوټو د غټولو انتظار کې چې کله غټ شي نو بیا به کې پرندې گھونسلې اچي او دا ولا خپل فوډ ورکوي ٹھیک شو دا د دې جوابات شو بل راځي بولنا دویم نمبر دے تصویر کو غور سے دیکھے اس منظر کے بارے میں 5 جملے بتائے ٹھیک ده تصویر ته په غور سره وګورئ او د دې منظر باره کې تاسو یو 15 جملې تاسو مونږ ته وایي صحیح ده تصویر ته وګورئ او یو 15 جملې د دې باره کې وایي چې دلته څوک څه کوي ٹھیک شو از وګوره د دې جوابات تاسو لدرکو ٹھیک شو یو 15 جملې باز تاسو ته دلته ولیکم چې د کې څه دي ګوره ها یو جمله بس ولیکو ګوره یہ باغ کا منظر ہے دا یو د باغ منظر دی صحیح ده کنه لکه ګوره خسته باغ دی یو جمله دا شو ٹھیک شو بل وزولی کو دویمه جمله بولی کو ایک بچہ فٹ بال کھیل رہا ہے ٹھیک شو یو ماشوم لګیا دی ګوره فٹ بال سره خپل لوبي کوي ٹھیک شو کنه دا یو باغ منظر دی او بل ماشوم لګیا دی فٹ بال سره خپل لوبي کوي دوه جملې شوي درېمه جمله بسوري کو دا ګوره دوه ماشومان دي دغه پښو سره لوبي کوي نو درېمه جمله به دا ولیکو چې دو بچیاں بلی سے باتیں کر رہی ہے ٹھیک شو دا دو ماشومان لګیا دي پښو سره خپل خبرې کوي غب شپ لګي سلورمه جمله بسولي کو ګوره بل پکې سیدا ګوره بل بلا کده الوزیږي سلورمه جمله بولی کوي چې تیتلی اڑ رہی ہے ٹھیک شو دغه کم بټرفلای چې د تیتلی دغه د لګیا د الوزیږي ټیک شو او بل پنځمه لاس جمله بسولي کوي چې دو بچې دا وګورئ دوه ماشومان دي دوی څه کوي هغه جولکي خپل زانګي دلته پنځمه جمله لیکي چې دو بچې سی سا ٹھیک شو لے رہی ہے دو ماشومان لګیا دي او دغه سی سا دغه جولې ته وایي چې دی باندې خپل لوبي کوي او لګیا دي خپل مزه اخلي ٹھیک شو ورپسې راځو نیکسٹ پیج ته پیج نمبر 119 پڑھنا درم دیے ہوئے اشعار کو ترنم سے پڑھے صحیح نا اشعار راکړي دی دا په ترنم سره وای په خوږ आवाज سره وای ٹھیک شو आओ आओ सैर को जाए बाग में जाकर शोर मचाए उछले कूदे नाचे गाए आओ आओ सैर को जाए बाग में ताज़ा फूल खिले हैं रंग बरंगे फूल खिले हैं हम भी अपना रंग जमाए आओ आओ बाग में जाए صحیح دا په خوږ आवाज سره مونږ ویلو دا چا لیکلی صوفي غلام مصطفی تبسم دا د دې مصنف دی چې دا شعر اشعار لیکلي دي نیکسٹ راځي زبان شناسی 5 نمبر دی ہوئے واحد کی جمع لیک کے صحیح دا امدا واحد جمع مونږه لاست نمبر سبق کې هم ویلو چې هغه کې واحد جمع موجود وي ټیک شو واحد څه ته وایي واحد سنگل ته وایي جمع ډیرو ته وایي صحیح دا یو چې وي هغه به واحد وي او چې ډیر وي هغه به جمع وي ټیک شو یو جانورم کی دی شي یو انسانم کی دی شي یو انیملم کی دی شي یو سیزم کی دی شي ټیک شو دا شان ډیر انسانانم کی دی شي ډیر سیزونم کی دی شي او ډیر مختلف کسانم کی دی شي مختلف سیزونم کی دی شي ټیک ده کنه زناورانم کی دی شي نو دا جمع شو ګوره اوس به د دې جمع لیکو واحد راغله ګوره بل د بل جمع بسلی کو بل ټیک شو دا د دې جمع ده بل راځي مهینه نو دې ته بولی کوي مهینه ٹھیک شو بل راځي کلونا کلونو ته بولی کوي کلونه نیکسٹ دی گھنٹا گھنٹا ته بولی کوي گھنٹے دا د دې جمع ده کپڑا کپڑا ته بولی کوي کپڑے ٹھیک شو گوڑا گوڑے دا د دې واحد جمع شو
شپږم نمبر راځي ہے ہو ہے لگا کر جملے مکمل کرے. صحیح ده ہے ہو ہے دا وای تاسو ولګو جملې مکمل کړئ. نو ہے با ګوره یوازې راځي، هو دام یوازې راځي، او ہے دا غټه ہے چې راشي دا به مونږه چې کله ډیر وینو بیا مونږه دا لګو. صحیح ده. نو ګوره لومبه راځي میں اسکول جاتا، سب راځي میں اسکول جاتا ہوں یوازې دی نو میں اسکول جاتا ہوں. ٹھیک شو. سلطان میرا ہم جماعت دې ته بس راځي ہے، سلطان یو کس دی نو سلطان میرا ہم جماعت ہے. صحیح ده. وړه ہے براشي ہم مل جل کر کام کرتے ہیں. نو ګوره مل جل کسان ډیر شو نو بڑی ہے براشي. صحیح ده. غټه ہے براشي. ٹھیک شو. لاست نمبر دے لکھنا اپنے پسندیدہ کھلونے کے بارے میں 3 جملے لیکي. صحیح ده. د خپل کم پسندیدہ کھلونه ده هغه باره کې به تاسو یو 3 جملې دلته ولیکئ. ټیک شو. لکه کو سټوډنټس سوق میل دی هغه به د خپل میل کھلونه باره کې ولیکي. مطلب اوس میل کھلونه ګوره څه خوښي. صحیح ده. میل ګوره خپل کھلونی وی کنه، دغه شان فیمیل هغه به خپل کھلونی باره کې ولیکي. ټیک ده کنه. چې کوم لکان دي هغه به خپل کھلونی باره کې دلته 2-3 جملې ولیکي. ټیک شو. او کم چې جنکۍ دي ګرل دي هغه به خپل یو 3 جملې دلته د خپل کلونی باره کې ولیکي. ټیک شو. نو زه لازم تاسو ته یو 3 جملې لیکم د یو کلونی لپاره. فار ایگزامپل زه لیکم چې څه شي، زه لیکم د گاډي باره کې. نو زه به لیکم چې میرا پسندیدہ، ٹھیک شو، زه میرا پسندیدہ کلونا گاڑی ہے. ٹھیک شو. یو جمله شو گاڑی ہے. دویمه جمله سے لیکم چې یہ بہت خوبصورت ہے. ٹھیک ده. او درېمه جمله به سو لیکم چې اور اس کا نام کیا ہے، اس کا نام FZR ہے. ٹھیک شو. دا درې جملې ما ولیکلې چې زما پسندیده کلونه سره غاړه ده او دا ډیر زیات خسته ده، خوبصورت ده، او هغه نوم سره FZR. ٹھیک شو. دا غي نوم دی. تاسو چې کومه کلونه خوښوي هغه باره کې به 3 جملې تاسو ولیکئ. امید لرم تاسو به د سبق نمبر 8 باندې پوه شئ. وای نن اقبال. صحیح ده. خو برابر طریقې سره دا تاسو له درکو. ګوره اول درته د دې لیسن کو، بیا د هغې مشق کو، خو برابر انداز سره یو څیز پکې تاسو ته نه پرېږدو دې په وجه چې تاسو په دې باندې ښه صحیح طریقې سره پوه شئ. صحیح ده. تاسو ته همدا بکس ګوره په سکول کې هم ټیچر ښیي. نو د دې مطلب دا نه دی چې تاسو هلته کار نه کوئ، صرف دا ګورئ. صحیح ده. تاسو سکول کې هم کار کوئ. کو چېرې هلته تاسو ته څه مسله وي نو تاسو آنلاین یوټیوب باندې تاسو کتلی شئ. YMS لرنر دا د چینل نوم دی. ټیک شو. بدی کې تاسو د پرایمري چې کوم بوکس دي د فرست کلاس نه والا ته 5th کلاس پورې دا مونږ تاسو ته ډیلیور کوو. د دې په وجه چې تاسو دا پرابلم مسلې حل وي. صحیح ده کنه. تاسو مسلې تاسو بدی کې دا حل شي او تاسو خپل کار وکړئ، خپل سټډي وکړئ، تاسو الله کامیاب کی مخکې لاړ شئ. ټیک شو. ان شاء الله بل ویډیو کې بیا مونږ تاسو له درکو چې کوم پیج نمبر 120 دی، سبق نمبر 9 دی، باغ کی سیر، دا بیا تاسو ته ډیلیور کوو. د سره زمونږ ویډیو سره رسی. کو چری دا ویډیو هم خوښ شوی وي نو زمونږ دا چینل YMS لرنرز دا خپل مرګرو سره لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او شیر کړئ. ان شاء الله بل ویډیو کې بیا ملاقات کوو او سبق نمبر 9 باغ کی سیر دا به تاسو له درکو. الله حافظ.